د نن ورځې پنځه مهم او تازه خبرونه په سلامونو مو هرکلی کوم. درنو لیدونکو ویډیو تر پایه وګورئ او یوټیوب چینل مو درسره په سلامونو مو هرکلی کوم. ویډیو تر پایه وګورئ او یوټیوب چینل مو کنه وی سبسکرایب کړئ نو سبسکرایب کړئ. پاکستان د پاکستان یو مشهور خبریال احمد رشید په یو تازه مرکه کې ویلي دي چې د سیمې هیوادونه او پاکستان تر دې دمه په افغانستان کې د ویر احساس کوي، نو ځکه د طالبانو له رسمیت پیژندلو هم تر یوه حده په شا شوي دي. هلمند په هلمند کې د بوستزدۍ بیرته خپل فعالیت پیل کړ. د بوستزدۍ مسؤلین وایي چې سږ کال د دغې تزدۍ فابریکه د 260 میلیون افغانیو په ارزښت له بزګرانو پنبه پیری. د یاد ولایت ځایي مسؤلین وایي چې له کروندګرو د پنبې پیرلو چارې سر له اوسه پیل شوي او تر 4000 خامه پنبه بال له کروندګرو وپیری. ترکمنستان د ترکمنستان د بهرنیو چارو وزیر وایي چې دوی د ټاپي پروژې د بشپړولو لپاره 15 میلیارد ډالر نور هم ځانګړي کړي دي. د افغانستان له لوري بیا د ترکمنستان د بهرنیو چارو وزیر ته په یو پیغام کې ویل شوی دی چې د دې هیواد سره په موجود 950 کیلومتره سرحد هیڅ ډول امنیتي ستونزه شتون نه لري او په افغانستان کې به د ټاپي پروژې د خوندي کېدو لپاره هم ځانګړي پاملرنه کیږي. جو بایدن د راپورونو له مخې 103 غیر دولتي سازمانونو په یو لیک کې له ولسمشر جو بایدن غوښتي دي چې د خطر سره مخ افغانانو د لیک بهیر چټک کړي. او د پی خبر هم دا چې د لاوروف په وینا که امریکا پر خپلو ژمنو عمل کړی وای او طالبانو ته د جګړې د شدت دلیل نه وای پریښی او له بلې خوا یې د پخواني حکومت مشران د دوهې هوکړې عملي کولو ته اړ کړی وای نو نن به په افغانستان کې بې ثباتۍ نه وه. درنو لیدونکو مننه چې ویډیو مو تر پایه ولیده. د لا ډیرو ویډیوګانو لپاره مو یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ او همدارنګه زموږ پخوانیو ویډیوګانو ته هم یو سر ووهئ او پوره وګورئ. تر بیا هم په لاس پارم. د خدای پامان.